افغانستان یو ډیر تکړه جرنالیسټ موږ سره ناست دی چې په افغانستان کې د کرکټ په پرمختګ باندې ډېر ژور نظر لري او دروس راځي چې سور لوبې شي د افغانستان کرکټ ټیم چې چته چته تللی دو سره ملګرتیا کړې ده او ډېر لیکونه دې لپاره کړي دي دو سره خبرې ترې کوو چې نننی میچ څنګه دی په افغانستان کې د کرکټ راتلونکی سبا څنګه دی مننه سلامونه ونې کې هلې ټول اورېدونکو ته تاسو خو داسې غټه مقدمه کې خو دا زه خو د افغانستان یو خادم یم او دا یو مسؤلیت دی باید زه ادا کړم ځکه مونږ باندې افغانستان هم دومره مصرف کړی دی چې دغه لیک لوست راته په خپله هغه بیه باندې اسکالرشپ هم هغه د افغانستان د دولت څخه او دا په مونږ حق دی د افغانستان باید ټول ځوانان مونږ خدمت وکړو زه د کرکټ د لارې خپلو افغانانو خپل وطن ته کوم نور ځوانان به د نورو لارې کوي تاسې د میډیا د لارې همدغسې د ویډیو د لارې کوئ دا په ټولو حق دی کور ودان او مننه د نننی میچ په اړه خو زه په دغه افغانستان چې د 2015 کال څخه په رسنیو کې راځي او دغه ډیر مزل یې په لږ وخت کې والو زه دغه نن لوبه چې ده زه ما داسې وارزوله چې په بالنګ کې یا په توپ اچونه کې ډیره ښه وه او انشاءالله اوس هم دا توپ وهنه هم اوس کنټرول کړې ده ودرولې ده ښه دغه کې لوبه یې روانه کړې ده انشاءالله مونږ ته مهم ګټل نه دي داسې لویو ټیمونو څخه اسټرالیا خو د کرکټ پلار دی که نه مونږ ته مهم دا ده چې مونږ ورسره صحیح جګړه وکړو مثلا ښه فایټ ورسره وکړو د انګریزانو خبره ان شاء الله لوبغاړي خدای لګي دی او زه ډیره خارځو ما بل په دغه لوبو کې ګوره د افغانستان لپاره خزيره زره چې په دې لوبو کې د اول ځل لپاره د افغانستان یو لوبسار لوبساری په غاړه لري د لوبساری د احمد شاه پکین په غاړه لري دا یو ډیر مهم پرمختګ دی کزه یو ما د کرکټ د افغانستان د کرکټ په نړۍ کې یا په کرکټ په تاریخ کې دا یو مهم بدلون دی دا ځکه چې د هر هیواد لوبسار په لوبسار او یا دغه نور کارکوونکي په انټرنیشنل یا په نړیوالو ادارو کې په لوبو کې مسؤلیت په غاړه ولري د هغه هیواد کرکټ بدلون ته مخه کوي په دې معنی باندې چې یو مثبت بدلون انشاءالله را روان دی او زه فکر کوم چې انشاءالله دغه لوبه یعنی ډیره د کرکټ بورډ ډیر مثبت کار و چې دا سړی سره لوبه برابر کړه د لوبغاړو الحمدلله لوبغاړي ډیر لږ کار ته ضرورت لري د کرکټ لوبه ګټما د نړۍ کمر اوړما سبا چې دا ځانیم دا یا کیلر په ځان صفان یم افغان